د طالبانو مشر ملا هیبت الله اخندزاده د ټولو ولایتونو والیانو ته سپارښتنه کړې چې په اسلامي روحیه سمبال ځوان نسل وروزي. د طالبانو د حکومت میان صبی الله مجاهد پرون سه شنبه په یوه خبرپاڼه کې ویلي دي چې مشرې په کندهار کې د ټولو ولایتونو له والیانو سره غونډه کې دا څرګندونې کړې دي. د اعلامیې له مخې د طالبانو مشر والیانو ته سپارښتنه کړې چې هیچا ته د دوی په ټکو په ولایتونو کې د غیر شرعي کړنو اجازه ورنه کړي، د خلکو عقیدوي او فکري اصلاح ته کار وکړي او په اسلامي روحیه سمبال ځوان نسل وروزي. ملا هیبت الله اخندزاده د والیانو په مشوره د ځوان نسل د اسلامي روحیې په روزلو سره کوم مشخص اهداف لري؟ په دې اړه د پروګرام د میلمنو سره خبرې کوم، د افغانستان د ځوانانو د چارو پخوانی معین او د چارو کتونکی کمال صادات صاحب، همداشان د دیني علومو ډاکټر داود نسیمی صاحب سره چې دا شیبه د سکایپ له لارې په خبرمنه کې راسره مل دي خبرې کوم. ډیره مننه کوم نسیمی صاحب او صادات صاحب. صادات صاحب، پوښتنه به داسې تاسو سره مطرح کړم چې تاسو د ملا هیبت الله اخندزاده د دې مشورې نه څه برداشت کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لمړی خو رڼا تاسو ټولو قدرمنو لیدونکو محترم مستاس ته سلامونه وړاندې کوم. وګورئ، افغانستان د تاریخ نه اسلامي هیواد دی. دلته هیڅ داسې قوانین نشته دی، داسې کړنې نشته دی چې هغه د شریعت سره له اسلام سره په ټکر کې وي. هغه یو څو هندوان سکان صاحبان چې په افغانستان کې دي، هغوی هم اسلامي نظام منلی دی. انې هیڅوک داسې څوک نشته دی چې هغه د اسلامي اصولونو سره غړونه وکړي. نو دا په دې معنی دی چې دلته په افغانستان کې بیلابیلې ډلې ټپلې تنظیمونه ګوندونه راغلل، او د هغوی غواړي چې د خپل فکر ګوند تنظیم هغه فکر چې دی هغه په ځوانانو باندې عملي کې قدم په قدم مخته ولاړ شي او ځان ته یې تابع وګرځوي. نو په دې اساس وخت په وخت داسې د فرمانونو صدرول یا په د خلکو په ژوند باندې هغه دایره را تنګول، دا هم رښتیا چې هغه د خلکو ژوند هم ورسره سم نه وي، هغه خلک شکوا او شکایتونه هم بیا کوي. هغه سې ځوانان چې کوي فعال فکر ولري په بیلابیلو اړخونو کې، د ټکنالوژۍ په اړه، له نړیوالو سره د سیالۍ په اړه، په نړیوالو سیاستونو کې، په نړیوالو سیالیو کې، په سپورټس کې، په نورو اړخونو کې، دغه ټولې دایرې چې دي دا محدودوي او افغانستان خاصتا د ځوان نسل د پرمختګ مخه چې ده دا سکرنو سره نیولې. مننه کوم صادات صاحب. دا چې د دې فرمانونو یا د دې مشورو نه د افغانستان ټولنه او نوی نسل څنګه ورنه اغیزمن کیږي، یا دا چې دوی څه تعریف د اسلامي رویې یا روزنې ته لري، دې مسلې ته هم راځم. نسیمی صاحب، ملا هیبت الله اخندزاده د والیانو په مشوره د ځوان نسل د اسلامي رویې په روزلو سره دوی مشخصا ستاسو په نظر کوم اهداف تعقیبوي؟ په دې درې کلونو کې موږ د دوی کړنې ګورو په افغانستان کې. ملا هیبت الله اخندزاده د خپلو مشورو په لړ کې اسلامي رویه دقیقا څنګه تعریفوي ستاسو په اند؟ سلام به شما و بیننده های عزیز شما. بسم الله، الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله. خوشحال هستم در خدمت شما و هموطنهای خود قرار دارم. نکاتی که در ما خواندم در صحبتی که مجاهد سخنگوی امارت اسلامی گفته، سه نکته را گفته که هیبت الله، مولوی هیبت الله یاد کرده. یکی که جوانا با روحی اسلامی تربیه شوند، دیگه کارهای غیر قانونی صورت نگیره و دیگه فکر دینی و در اصلاح فکری و دینیشان باید اقدامات صورت بگیره. این سه نکته از نظر خود اسلام نکات بسیار خوب و هدفهای بسیار نیکی است که آرزوی هر مسلمان است و ملت ما و شما که شکر ملت مسلمان است، هر پدر و مادر همی آرزو رو داره که اولادشان روحی اسلامی داشته باشد. چرا روحی اسلامی؟ از نظر خود اسلام روحی عدالت است، روحی خدمت است، روحی رحمت است، روحی صداقت است، روحی برادری و خواری است و روحی بسیار پاک است که برای هر انسان مفید واقع میشه، هم برای خودش هم برای جامعه. و اینکه تربیه فکری و تربیه عقیدوی شود
کل ما ضرورت داریم، کل انسان ها همیشه ضرورت داره که بهتر شوند و ای آرزو هر مسلمان است که هر روز خود اصلاح کنه و اگر نظام و دولت هم باشه که در اصلاح جوان ها همکاری کنن و خدمت کنن، خو از چی بهتر. منتها مشکلش تنها ایست که طرق و متدهایی که استفاده میشه برای اصلاح فکری و دینی جوانا، این بسیار مهم است که از کدام طرق استفاده میشه. از طرق جبر و فشار به هیچ صورت مفید واقع نمیشه و از مضر واقع میشه و عکس العمل منفی پیدا میشه. از طرق علمی، از طرق دعوتی، از طرق که واقعا جوانا همه ارزش های اسلامی را درست درک کنن و خود با ارزش های اسلامی حیات خود و زندگی خود آراسته بسازن، یعنی این بسیار یک چیز واقعا مفید برای جامعه ما تمام میشه. دیگه آرزوی ما ایست که امارت اسلامی سر طرق ازی، سر متدهای ازی تمرکز کنن که متدهای علمی و دعوتی را استفاده کنن، نه رای جبر و فشاره. و انشاءالله نسیمی سب فکر که بیچه دغه ظرفیت ده طالبان و پر رژیم کشته اغسر چه تاس و ولندیز بکه چه داد یه منظم میکانیزم به اساس که دیشی چه تدبیق شیده افغانستان پر طولنه که نه ده جبر و ستم لمخی. فکر که بیچه دغه ظرفیت پر دوی کشته دیگه افراد گوناگون و مختلف در امارت اسلامی وجود داره. بعضشان فکر بسیار محدود و تنگ دارن، یک تعدادشان الحمدلله افکار خوب و علمی دارن که امرایشان ما که دیدیم و بعض مردمات یکی دو سال رفتم دو دوره امرایشان از نزدیک دیدم، یعنی با وزیرایشان با کلانایشان یک تعداد زیاد افراد را یافتیم که واقعا اونا بسیار علمی فکر میکنن، بسیار ماشاءالله به شکل عادلانه فکر میکنن. دیگه خدا کنه که صلاحیت زیادتر به دست مقسم افراد قرار بگیره تا مناسب را برای کارا تعیین کنن که از شیوه های بسیار خوب علمی و دعوتی استفاده کنن. بله مننه کام. سادات صاحب اسلامی روحی مطابق دزوان نسل در روزل لپاره کمی لاری چاری تاس فکر کوی چی یا پروگرامونه برندیز یا پلی کېدی شي د افغانستان په ټولنه کې دا روزنه به د طالبانو تر واک لاندې ولایتونو کې د پوهنې پر سیستم او نصاب یا به څه ډول اغېزه ولري؟ ګورئ، دلته نورې خورا ډېرې لارې چارې شته چې ځوانان له بېلابېلو لارو نه راوګرځوي. مثال که چیرې ځینې ځوانان مواد مخدر ته مخه کوي، که چیرې ځینې ځوانان جنایي پیښو ته مخه کوي، یا ځینې ځوانان نورې داسې کړنو ته چې هغه له ملي ګټو سره په ټکر کې وي، د هغې دپاره د ځوانانو د مصرفیت، د ځوانان په ملي روحیه او په عقیدوي روحیه باندې خورا ډېرې لارې چارې شته چې هغې نه باید کار واخیستل شي. لیکن موضوع دلته دا دی چې دا چې خلک حکومت اصلاح کړي، اوس ځینې حکومتونه کوشش کوي چې خلک اصلاح کړي، گرچه په نړۍ کې په اسلامي هیوادونو کې داسې نه ده. اوس ځینې څېړونکي په دا فکر دي چې حکومت غواړي چې په خلکو باندې فشار راوړي، هغه یو جرأت چې خلکو به پخوا درلودی چې په حکومت نه نیوکه وکړي، په مشرانو باندې سلیمه نیوکه وکړي، مشران چې په غلطه وي سمې لارې ته یې راوغڅوي، هغه ډوکسي چې ورته وایي په نړیواله ژبه کې، په نړیوال سیاست کې اصولو کې، د هغې نه حکومت سره کښېني، حکومت یوې لارې ته برابر کړي. نو څېړونکي دا فکر کوي چې دا یو ډول فشار دی چې په خلکو یې راوړي چې خلک به اصلاح کوي. که نه په جمعیه کې داسې څه نشته دی چې هغه دې لوی اصلاح ته، داسې لوی پروګرام ته بڼه ولري. که چیرې داسې وشي نو خلک به تنګ شي، خلق با هغه سي آزاد فکر چې د ملي فکر وي او قوي فکر وي وای نه لري، نو لامل دا کیږي چې لکه مخکې چې د رپورټ کې شول، ځوانان به له هېواد نه وتښتي، له هېواد نه به ولاړ شي، خدای مکه خدای مکه، له ټیرې دنګ دستۍ نه به ځینې نورې افراطي ډلې پیدا شي، هغه به یې په اسانه سره. مننه کوم نسیمی صاحب، که څه هم تاسو د طالبانو د مشر د دې خبرو سره څه همغږي مو وښودله چې دا ښه کار ده د ټولنې د اصلاح لپاره،
خو خبره داده چې پښتنه اوس دلته دا هم پیدا کیږي چې طالبان د اسلام نه څه ډول تعریف لري. موږ په دې درې کالو کې ولیدل چې دوی د اسلام په نوم څه په افغانستان کې نه کوي. مثلا د نجونو تعلیم مسلې ته کرار شو، د ښځو د حقونو مسلې ته کرار شو، دې ته ورته نور موضوعات. دا چې بیا د اسلام نه دوی څه تعریف لري او دوی اسلام په څه ډول په خپلو مفکورو په افغانستان کې پلي کوي، دا هم یوه د اندېښنې وړ مسله ده چې وخت په وخت د چارو شنونکي په دې باندې اندېښنه ښودلې. حتی د سیمې او د نړۍ اسلامي هیوادونو هم ورته خبره کړې ده چې د طالبانو دغه تطبیق د اسلام یا شریعت چې دوی د افغانستان په خاوره کې کوي، دا هغه څه نه دي چې په نورو اسلامي هیوادونو کېږي. وس خبره دا ده چې کله چې ملایبت الله وایي چې په اسلامي روحیه د ځوان نسل د باید وروزل شي، که دوی په خپل طریقه یا په خپل افراطي افکار باندې دغه اسلامي روحیه ځوانانو ته یا ځوان نسل ته انتقال کړي، فکر نه کوي چې دا کولی شي چې ټولنیز او سیاسي اغیزه هم ولري؟ بله، بعضی نگرانی ها بجا است و ما و شما همه ما آرزو داریم که حکومتی که در فعلا در افغانستان سر قدرت است، امارت اسلامی، از درس های گذشته و از اشتباهات خود در گذشته اینا درس بگیرن و اقدامات بکنن که واقعا مفید واقع شه و برای خود جامعه و برای همه افغان های ما در جایی که هستن. در قسمت ای که چی کارا باید شود، باید اولیت ها همیشه تعریف شود. اولیت ها از نگاه شریعت، از نگاه قانون اسلام، مثلا تمام شریعت که از مقاصد خاص داره، مقاصد شریعت اولین مقصدش تأمین عدالت است که باید عدالت در جامعه تأمین شود و باید نظام، هر نظامی که میگه نظام اسلامی هستیم، باید اولین و آخرین کارشانی باشه که عدالت در جامعه تأمین کنن، یعنی حقوق مردم همه برشان داده شود، به شمول حقوق تعلیم دخترها و زنها و دیگه حقوقی که انسانها داره و حقوق خداوند باید انسانها مراعات کنن در ابتدا. و بر علاوه تأمین عدالت، مقاصد شریعت به نظر اکثر علمای اسلام پنج چیز است که حفظ دین است، که دین انسان باید حفاظت کنه، یعنی شریعت تمام اهدافش است که اهداف تمام قوانین شرعی است که مثلا مسلمان نماز بخونه دیگه کنه تا دین ازی حفاظت شوه. دوم حفاظت حیات است که یعنی برای حفاظت حیات قوانین زیاد در شریعت موجود است که چطور حیات انسان حفاظت شوه، از این خاطر قتل و غیره و یا گناه بزرگ است. سوم حفظ عقل انسان است که عقل انسان چطور تأمین شود، از همین خاطر شراب خوردن و غیره چیزا که عقل مقدر می سازه منع شده. دیگه تأمین چی است؟ حفظ خانواده و نسل است که باید حفظ شود و از همین خاطر صدق جنین و ابورشن و چیزا منع است. دیگه عزت انسان است که عزت انسان باید همیشه حرمت شوه و هر انسان عزتش حال نشه، زیر پای نشه. و دیگه ملکیت انسان است که باید حفاظت شوه که یعنی قوانین زیادی است که دزدی و غیره و یا چیزا باید داشته باشه. یعنی اگه ما اهداف شریعت، مقاصد بزرگ شریعت درک کنیم و هر کسی که میخواد یک نظام اسلامی جور در چوکات این قسم اهداف کارهای خود تنظیم کنن، یعنی واقعا مفید واقع میشه. فکر میکنین که در چوکات همی اهداف طالبات این سه سال شریعت تطبیق کردن به نظر شما اگر کتا بگوین؟ یعنی به نظر من یک تعدادشان کوشش کردن و آرزو داریم که زیادتر در ایرا کوشش کنن و زیادتر مخلصانه و صادقانه در ایرا پیش برن. انشالله اعتماد ملت هم میتونن حاصل کنن اگر صادق باشن و مخلص باشن و از متدای دیره منه نکم جناب استاد کور و دان نور وقت نلرم چه دی بسته دی اما برکم در افغانستان دو زوانان و دو چارو بخانه موین او دو چارو شنون که کمال صداد صاحب او دی دینی علوم و داکتر داود نسیمی صاحب کور مو و دان بخیر و سی زکم نبخیر شکم